پاکستان دے زرم غفور کلیما دا منی مارکیٹ چ کولا شدا زما خروینه جی او دا علاقہ د ڈگر پول علاقہ دا دلته کې مونږ ډیر کوشش کوو چې په طریقه باندې دلته د مارکیټو په سوچاغه د دې علاقے کې خپلوان پیدا کې مطلب دا چې خلکو د اسانی پیدا شي نو دا هغه دغه په شکل کې مونږ کوشش کوو ان شاء الله نن مونږ خپل کام کار کې کامیاب شو او مونږ خپل مارکیټ تیار کړو نن دغه باقاعده ابتتاره دا هغه ابتتاره لپاره مونږ خپل کور کلی مشران او د دې علاقے مشران نه غوښتل بسم اللہ الرحمن الرحیم زما لاٹ ماٹ آف بنیر ڈگر پھول کی دے کلینک گولناز ڈاکٹر تھا مہامہ اور پری کی ہر شے اویلیبل دے سنجی نن ہیڈ کوارٹر ڈگر کی کما د ماټا بونیر په نوم باندې وشولا دا ډیر زبردست کار وشو دا غي مین وجه دا چیرې سوالې ته چیزی نو مطلب یو خو د ټریفیک د زیاتوالي د وجنه او بل چې کم دنو د روډون د خرابې د وجنه ډیر ټایم لګي نو دا چونکه هډ کوارټر دی دلته کې ټول افیشل نیم پاتې کیږي زما یقین نه چیرې کو پرس کدی مطلب دا چې خپل سټنډر برقرار وساتي او دغه وکي نو په ډګر هډ کوارټر کې داسې قسم دغه چې کم دنو مخ کې نو د مارٹ په نوم باندې اوس چې کوم دا کولاو شو نو ان شاء الله زما امید دی چې را د دې دغه چې دی دا ډېر حوصله افزای او زمونږ یقین دا دی چې را د دې راوند اباؤټ څومره علاقې دي څومره د آؤٹ ڈسٹرکٹ آفیسر دلته پاتې کیږي حاج پذیر دي چونکہ هغوی چې کوم دی نو بازارونو ته زیات دغه نه دا کیږي دلته چونکہ هغوی ته په خپل کور پخوا کې هغه پاتې کیږي د روزګار سره سره به دلته معیاري سیزونه ملاویږي چې په دې هیټ کوارټر کې داسې دکان نه و چې د یو چت تلاندې په هغې کې ماشومانو تایز هم ملاویږي په هغې کې جنرل چې کوم سامان دی هغه هم ملاویږي بیکری هم پکې ملاویږي د زنانو لپاره پکې جیولری هم ملاویږي کولډ ډرنکس هم دلته ملاویږي د دې نه علاوه کاسمیټکس دلته ملاویږي د دې نه کېدی شي چې په دې کې د نورو سیزونو هم اضافه وشي خو زه خو په خپله باندې ورته په دې نظر ګورم ما چې موږ به ټول خلک تلو موږ به سواړۍ ته تلو او هغه به زموږ ډېر زیات ټایم مو خوړو هلته به ګڼه رشمو دا د دې خلکو لپاره یو سہولت دی چې په ډګر هیټ کوارټر کې د میرا خان په پلازا کې ګلناز کلینک ته مخامخ په هیټ کوارټر کې دی او د دې نه به ډېر زیاته فایده چې دا هغه په دې هیټ کوارټر کې اوسېدونکي خلک چې دي هغه واخلي د خپل فیملی سره به دلته راشي په خپل چوایس باندې به دلته د سیزنو کلیکشن وکړي او ډېر په لنډو باندې خپل کورونو ته واپس لاړ شي زه وایم چې چا هم دا کړی دی کاروبار خو دا په خپل زندگی باندې دی د رزق تلاش هم دی خو زه هم چې دا د خلکو لپاره یو خدمت هم دی او د خدمت دې جذبې ته مونږ ډېر زیاته قدر په نظر باندې